السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ گرانو قدرمن گتن کو ساسری یم اوسنی یوز بلیار ٹیکنیکل پشتو یوٹیوب چینل در مساس وخت گازیرم قدرمن گتن کو پنوٹ کو بتاس تخن تسن کول شی چ خپل فیس بک ڈسیبل شو یعنی ڈیلیٹ شو فیس بک ائی ڈی چ کم ساسو اکاؤنٹ یا ڈسیبل شو یا ڈیلیٹ شو یا چا رپورٹ کڑے اگر تسن کول شی چ ډیر په اسانی سره کولاو کی تاسو به ډیر زیات کوششونه کړی په ائی باندې را کولاو دو خو باندې کولاو شی نو تاسو باندې ویډیو کې 100% صحیح طریقه خیم او سکه طریقه زده خیم تاسو به ان شاء الله بل یو قسم نه خودلی او تاسو آی ڈی 100% کولاوی خو دین وخت تاسو خاص کوم زمون چینل ټیکنیکل پښتو سبسکرایب کړئ په خوا ګنټه نشار باندې کلیک کړئ پال باندې کلیک کړئ چې سره به زمون هر ویډیو تاسو په خوا درسي ویډیو لایک کړئ او ویډیو د خپل ملګرو سره ضرور شیر کړئ نو د دې لپاره به دوه دوه اپلیکیشنان ضرورت دي یو به تاسو وی پی این ډاونلوډ کوئ وی پی این چې نو هغه به تاسو د ډسکرپشن د لینک نه ډاونلوډ کوئ ویډیو نه لیکل شي به دغه باندې کلیک تاسو ډسکرپشن نه شي او په ډسکرپشن کې هغه تاسو لینکونه دوه ور کړی دواړه اپلیکیشن ډاونلوډ کوئ یو وی پی این دی وی پی این په پلی سٹور نه ډاونلوډ کوئ دغه لاندې لینک نه به ډاونلوډ کوئ ځکه که پلی سٹور ډاونلوډ کوئ بیا به تاسو پیسې ورکوئ دغه شان دي که دویم اپلیکیشن دی هغه به تاسو هم دغه ډسکرپشن نه ډاونلوډ کوئ ځکه چې دا په پلی سٹور باندې موجود نه دی نو دواړه اپلیکیشن په خپل موبایل کې انسټال کړئ نو اول به تاسو وی پی این چینل هغه خلاص کړئ کولاو بکی کله چې تاسو وی پی این کولاو کړئ داسې انټرفیس راځي دلته کې به دې پر بیس چایس باندې کلیک کړئ او دلته کې به تاسو دوه ملکونه یا سنگاپور یا سپین نو په دې توګه به تاسو یو مقرر کړئ او بیا به دلته کې کنیکټ باندې کلیک کړئ دا به کنیکټینګ روان شي کله چې تاسو دلته وخی کنیکټ نو دا به تاسو وی پی این چې نو هغه کنیکټ شي صحیح ده نو اول به تاسو خپل ځای بدل کړئ کله چې دا وی پی این تاسو کنیکټ کړئ د دې مطلب دا شو لکه تاسو موبایل چې په سنگاپور یا په سپین کې نو د وی پی این فائدہ چې نو هغه دا ده نو اول به موږ لوکیشن بدلو ځکه پاکستان ډیر زیات بدنام دی او فیک آی ډی نه ډیر زیاتی نو دې وجنه پاکستان کې چې نو آی ډی چې ډیسیبل کی بیا نه ټیک کوي صحیح ده نو دې وجنه موږ به د موبایل لوکیشن بدلو چې دغه شي ځای بدل شي نو لګونه ویډیو سکپ کوم چې دا کنیکټ شي نو وی پی این کنیکټ کول چې دا به لږ ټایم ولي خو تاسو به یېرېږئ نو تاسو به ورته انتظار کوئ صحیح ده نو چې کله کنیکټ شي نو بره به تاسو ته د چابۍ نشان راشي بره په سر کې او دلته کې به داسې انټرفیس راځي صحیح ده نو دی به تاسو دویم اپلیکیشن چې دی نو هغه به تاسو کولاو کوئ کله چې کولاو کوئ داسې انټرفیس راځي په دې اپلیکیشن کې به تاسو د قرآن شریف نه والا د ټولو چینلو نه والا ستاسو د استعمال څومره سیزونه چې دي نو هغه به تاسو ټول میلاو شي ویډیو ډاونلوډر په دې کې دی ځکه زه به تاسو څه څه ووایم چې په دې کې به تاسو ته میلاو نه شي مکمل د سیم ډیټیل او هر څه به تاسو په دې اپلیکیشن کې میلاو شي خو زمونږ کار د آی ډي کولاول پور د پاره سمپل به درې ولیکو به کلیک او فیسبوک ټریک باندې به کلیک نو دلته کې به تاسو مونږ آی ډي کولاول لپاره راځو دلته کې به دې کلیک نو دلته کوم دولی کړی دي مخکینه چې که تاسو خپل فیسبوک ډیسیبل شي آی ډی کولاوي نو تاسو به وی پی این ډاونلوډ کوئ د سپین یا د سنگاپور پراگزی به تاسو لګوي نو الله به تاسو نه چې دغه به کولای شي صحیح ده یعنی بیا به تاسو فیسبوک آی ډی کولاوي شي خو اوس په دې کې تاسو ته دا کتل شي به دې کې څوارلس لینکونه در کړی دي دا څوارلس واړه لینکونه چې دا به تاسو فیل کوئ د دې مکمل طریقه تاسو ته خیمه خو که تاسو په دې کې یو هم پاتې کو او کې دې شي چې اغه لینک باندې تاسو آی ډی کولاویږي نو بیا به تاسو آی ډی پاتې شي نو په دا ټول لینکونو باندې خپل آی ډی او ډیټیل لګی نو ورته کې یو لینک خامخا کار کوي اوس دې کې پتل نه چې کوم لینک د چا په آی ډی کار کوي دا خبره به گشته که تاسو ویډیوګانې کتلی او تاسو فیسبوک ته خپل انفارمیشن لیګلی او هغه نه کولاو شي بیا به تاسو دا طریقه کوي لازمی صحیح ده اوس په دې کې یو لینک چې نه هغه د هر چا په آی ډی باندې کار کوي لکه ستا په آی ډی باندې یو لینک کار کوي زما په هغه بل لینک کار کوي خو دا پته نه لګي چې کوم لینک په کوم آی ډی کار کوي دی وژن به تاسو ټول باندې خپل ډیټیل لګي او په کوم لینک چې کار کوي نو هغه کار کوي او تاسو فیسبوک آی ډی به ټیک شي اسانه طریقه تاسو لینک ون کولاو کوي کله چې کولاو کوي داسې انټرفیس راځي ګورئ لګون ته کې ټایم علي ټایم نه پز دل کې داسې انټرفیس اې تاسو خپل موبایل نمبر یا ایمیل کوم آی ډی چا هغه به کوي دل به تاسو خپل پوره نوم لیکي او دل کې به تاسو خپل شناختی کارت اپلوډ کوي او دل کې تاسو بس سوال کوي بس دوی ته خپل لګي چې دا ولې دو فیسبوک آی ډی لګي او پسند باندې کلیک کوي دا یو لینک چې دینو هغه سند شو یار دا باز ټیم کې به داسې تصویران نشي دغه طریقه د بل لینک ته مثال په تور باندې دل کې هم تاسو خپل ایمیل لیکي او ډیسکریپشن لیکي چې زما آی ډی ډیسیبل شوی دا په اسانۍ سره زبر ډیسکریپشن کې یو ور واړه غوښتې کې لیکل درکم یا به زه ویب سایټ کې ورکم هغه کاپي کوي هغه تاسو ورکول شي په اسانۍ سره نو هغه تاسو به دیږي کې ورکوي بس دا هم سینډ کوي په دقه طریقه باندې به تاسو دا ډیر لسواړه لینکونه سوارلس واړه لینکونه چې دا فیل کوي او په دې طریقه باندې بولي کېدل کې اوس تاسو به نوم لیکي تاریخ پیدایش به ولیکي او داس دغه میسج به تاسو لور کوم هغه به ولیکي او تاسو موبایل یا ایمیل اډرس به ولیکي او په سینډ باندې به کلیک کوي په دې طریقه به تاسو سوارلس واړه لینکونه ولیکي او په دې کې به تاسو په آی ډی باندې خامخا کار کوي او تاسو آی ډی به ان شاء الله په سلور ساعت کې خامخا
ښه ټیک کیږي ډېر په اسانه او خوندور طریقې سره. او دا اپلیکیشن ضرور په خپل موبایل کې انسټال کړئ، ځکه چې په دې کې به تاسو ته نور فیوچر چیزونه هغه هم ډېر زیات میلاو شي. ټیک ټاک لایک، فیسبوک لایکس، او ټمپرری میل چینل قرآن شریف، فیک نمبر، هر څه به تاسو ته میلاو شي. صحیح دا نوډ کې خوښ شي لایک کړئ، چینل سبسکرایب کول مه هېروئ، ویډیو د خپل ملګرو سره ضرور شیئر کړئ. تر بل ویډیو د خپل ځان ډېر زیات خیال ساتئ. الله پامان.